افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ او نن زه یوازې نه یم له ما سره ده فریحه چې هغه بیخي د لرې د قندار نه راغلې ښه راغلاست شاید مراد سه نو دا ستا مینه ده چې تا زه راوغوښتلم او ورته ماته دونه ښایسته چانس راکړي ډېره خوشحاله یم فریحه باره کې درته وایم فریحه غواړي چې تلویزیون کې کار وکړي فریحه غواړي چې هوسټینګ وکړي نطاقي وکړي او زده کړه د نجیبې څخه وکړي زده کړه نجیبې څخه اوس ګورو څونه زده کړه جینې کوي ښه نو بیا څنګه دې ما سره کانټیکټ وکړو نو ما ورته ویلې چې صحیح ده بنډار پلیټفارم د هغه ټولو نوي نجلۍ هلکانو دپاره دی چې هغه غواړي تلویزیون په دې مسله کې کار وکړي او زه څومره کولی شم چې هغوی سپورټ کړی سم او زما څومره همکاري له دوی سره نو کندهار کې موسم څنګه وي هلته ډېر یخ دی که یا دلته ډېر زیات یخ دی په کندهار کې ډېر ګرمي و مطلب شایسته موسم و شایسته موسم ولې پنکې لګېدلې وې تا ویلې پنکې لګېدلې وې بالکل مطلب اسی لا ضرورت و ښه خو په هغه ورځ چې زه راتلم کابل ته نو هلته هم لږ موسم یخ سو دلته زیات یخ کابل کې ډېر زیات یخ دلته جاکټ پکار دی بقاعده چې یا کمبل واخلو یا جاکټ واخلو یخ دی و سټوډیو ته سیم راغله نجیبې دا سټوډیو خدای دغسې یخه ده که د تاسو ایسي لګولې مهنه ده موږ ایسي لګولې ځکه څه لایټ سي اوس خو ایسي بند سو نه نو بیا اوس به یو 15 دقیقې بعد ګورې چې سټوډیو به ډېره زیاته ګرمه سي نو تاسو هم ایمیل رالېږئ او زه غواړم چې یو ایمیل ته م زر جواب ورکړم صحیح ده بیا ځو د اشپزخانې خواته ښه دا هم سادي هاي Barbidol looking so pretty as usual. ډیره زیاته مننه. You are a big inspiration for me and all Afghan women. Stay blessed, Sadia. Thank you so much, Sadia جان. ډیره زیاته مننه. ستا سترګې ښایسته دي. چا سترګې ښایسته هغې ته نور خلک هم ښایسته ښکارېږي. یا ته خپله ډېره ښایسته هغه په دې درته وایي. ښه زه خپله ډېره ښایسته یم. بالکل. اوکې صحیح ده بیا هم ډیره زیاته مننه او همدې سره ځمه د بل ایمیل خواته سلامونه او احترامات قدرمنې نجیبه فیض د افغانستان د خلکو د زړونو سرداره زما سرداره د مینې یاره هغه سندره دې راپه یاده کړه ډېره زیاته مننه او دا څوک دی دا هم خوشحال بلالزی د ننګرهار څخه صحیح ده او وایي چې ستاسې خپرونه هره ورځ ګورم خپرونه د معلوماتي ده او د ورځې ستړیاوې پې رفع کوي ستاسې خپرونه چې دا کار د انسان په روان ډیر مثبته اغیزه لري ډیره زیاته مننه زه هم غواړم چې د ماشومانو د اعتماد پر نفس زیاتوالو او هغوی ته د ښه زده کړو په لاره کې ښه غواړئ چې تاسو خپرونې ته راوغواړم او په دې موضوع تاسو سره خپرونه ولرم نو انشاءالله خوشحال بلالزی انشاءالله حتما زه به خپل ټیم سره خبر وکړم چې تاسو خپرونې ته دعوت کې تاسو خپله شمېره هم رالیږلې همدې سره به داسې وکړو د اشپزخانې خواته به ولاړ بالکل درته یخې سړی بیا وژې کېږي هم ډېر زیات صحیح ده راځه ښه سلام وعلیکم نجیبه جان خوب هستید؟ خوب هستین بخیر شما خوش آمدید زړه سره دغه بسیار زیاد خوش آمدید تشکر از خود شما تشکر یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال و سرحال باشین دوستان عزیز من امشب شام در نظر گرفتم یک برنج شوله سفید است همراه ساس رومی به شما آماده کنم اینجا فهمیدیم نخنامیش میبینیم بعد از این سرتر تایش صحبت میکنم سپینې وریژې له رومي بانجان سره لازمه مواد وریژې نیمه کیلو 50 افغانۍ رومي بانجان نیمه کیلو 15 افغانۍ مستې یوه پیاله 10 افغانۍ تازه مرچ 3 دانې شبت یوه دسته 10 افغانۍ لیمو اوبه 2 قاشقې رب 2 قاشقې پیاز یوه دانه غوړي مرچ او مساله د ضرورت وړ نو سپینې وریژې د سرو بانجانو سره تا به نه یې خوړلې 15 افغانۍ کې دغه خواړه تیارېږي نو یلدا جان خود فریحه جانم نخورده امی غذا را شما برای بگوین که چی رقم پخته میشه؟ بله دوستان عزیز یک شوله تاجیکی می باشه که در تاجیکستان زیادتر پخته میشه دوستان عزیز برنج خود اول یک کمک جوش میتیم بسیار یک کمک او دارم تا یک گوشه میمانیم بعد از او پیاز اینجا داریم یک عدد پیاز توته میکنیم در یک مندازیم پیاز بسیار کم گلابی میکنیم بعد از دوستان عزیز نیم قاشق زردچوبه مندازیم نیم قاشق چهار مساله نیم قاشق مرچ سرخ یک قاشق تخم گشنیج یک قاشق مرچ سیاه و یک قاشق نمک این خوب میکس میکنیم که کمک رنگ خود بگیره بعد از این برنج ما که کمک جوش دادیم میره مندازیم مقدار آب که داره دیگه میکسش میکنیم که آب خود خوش کنه اینجا شبت داریم شبت توتا میکنیم مندازیم چند تا مرچ تازه مندازیم 2 عدد لیمو را آبش مشفلی مندازیم این بر مدت 5 دقیقه دم میمونه و کم شبت دیگه که اینجا داریم دوستان عزیز این دماس توتا میکنیم بونجرمی خود از تراشک میکشیم یک کمک بسیار روغن میمونیم و یک ساس جور میکنیم وقتی که دغوری کشیدیم مثل شوله قروتی واره بینش چقر میکنیم از این ساس در بینش مندازیم 4 طرفش هم کتمی ساس دیزاین میتیم و ما از خودم شبت مندازیم همراه فامیل نوش جان میکنیم واو
از نمی ما فکر می بسیار این غذای تاجیکی است. بله شوله تاجیکی است. شوله تاجیکی ما مردم ماش مندازیم واقعا ماش استفاده نمیکنن، اما تا سفید شوله پخته میکنن ماش نمیندازن. شوله دی خوشه؟ شوله می ډیره خوښه ده، خو دا به طبیعي نیو و دا تاجیکستان شوله ده، تاجیکستانی شوله ده. دا بانجان څه ته وایي؟ موږ بانجان ته وایو. نه دا بانجان سرخ، رومیانو ته بانجان وایي. شاید په تاجیکي کې که په کابلي کې فارسي کې. ته امریکې نه راغلی فارسي کې د کندهار نه راغلی یم. کندهار نه راغلی، بل هېواد خو نه راغلی. نو موږ بانجان بل شي ته وایو. دماغ خو د مې نورو سره اسانه کېږو بنډار دی نجیبې سره. یو بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او له ما سره فریحه خپرونه کې ناسته ده. او څنګه چې تاسو معلومه ده همیشه په بنډار کې د یکشنبې په ورځ مختلف څه ورته چې بنډارونه تاسو ته زه راوړم. نو هغې کې دا هم وي چې مثلا راسته راوړو چې کوم خلک لري هغه په خپرونه کې شامل کم خاص کر ځوانان. صحیح ده. بیا د هغې نه وروسته چې دی نو اوس بیا مې زه یونیورسټیانو ته هم لاړم په کابل کې چې کوم یونیورسټیانې وي چې نیغ په نیغه د دې سټوډنټانو سره چې د کتنه وکړم. او اوس مې کوشش دا چې نوي نجونې چې څومره دي هغه که په هر مسلک کې چې هغو ته دا پلیټفارم اویلیبل اوسېږي د بنډار چې هغې راسي او څنګه هغې په خپل مسلکونو کې مخکې ځي او څنګه مسلک خوښي او په هغې کې بیا داسې یو نجلۍ چې فریحه ده چې هغه غواړي چې هغه په تلویزیون کې ایز اینکر ایز هوست ایز نطاق کار وکړي. نو زما لپاره د دې نه نوره د خوشحالۍ څه خبره کېدلی شي چې یو نجلۍ دومره زړه وکړي چې هغه په دومره پابندیانو په دومره مشکلاتو کې راځي د تلویزیون پردې مخې ته. نو هغې سره به خبرې وکړو. فریحه جانې څنګه چې دا ته معلوم موږ ته معلومه د پښتنو ټولنه بیا د افغانستان ټولنه ډېره زیاته څه ورته چې کنزرویټیو ده، ډېره زیاته سخته ده دې شیانو کې. نو اوسه پورې خو لا موږ نجونې چې دې ته جنګېږي چې مکتب ته ولاړې سي که نه. نو ته د کندهار سر نه سې تا دا خواهش په زړه کې پیدا سي باید ته هم تلویزیون کې کار وکړې. دا څنګه څوک دی آیډیل دی څوک ګورې څنګه؟ افغانستان چینل سره ډیره مینه لرم په دې وجه. افکورس مشکل دی زموږ د کندهاریانو د شنجونو دپاره ډېر زیات سخت ماحول دی دغو. نو ډېر په سختیانو کې زما هم لایف تیر سوی دی، خو بیا هم هغه خواهشات او هغه زما تقدیر زه راوستلم دلته. نو خواهش لرم چې وکړم کار، خوښ مې دی. او خو ما وویل زیات زه ستا شو ګورم او ستا د وجې زیات ما خوښ کړی دی دا کار چې زه وغواړم. یعنې دا کسو زما مجبوره کې راځي اوس یې کور والا ما په سوټي روانه کړي یا ټوله ته ګورم چې ټول کندهاریان تلویزیون زیاته سوټي نه یا زما ټوله کور والا ته خوښوي او ما ټول څه پوښتنه کړې ده او ټوله راضي دي. صحیح. نو ته نن رالې نن اوله ورځ ده تا وکتل چې مثلا یو انسان چې په تلویزیون باندې ګوري دا د یو ساعت خپرونې سړی وایي بس نجیبه راغله دوه درې خبرې وکړلې او بس خبرونه خلاص کیمرې واخواته به سړی ته معلومېږي چې دا څرنګه کار دی، یو غټ ټیم دلته کار کوي او هغه ډېر غټ کار دی که نه او منډې تړلي اینډ ټایم باندې میلمه دې کینسل کېږي میلمه ټول مشکلات. نو ته فکر کوې چې دا هر شی ته هینډل کولی شې؟ بالکل کانفیډنس ډېر زیات لرم. خو مطلب زه تا استاد که منمه خو نن ما دا زده کړه وکړله دا مې زده کړه او اسانه دي ماشاءالله. مشکل ډېر زیات دی خو که انسان یو شي ته وګوري چې زه دا کار کوم یو ته یې وکړي چې زه دا غواړم چې دا وکړم نو بیا مشکل نشته، نو کولی شم چې وکړم. یو خو دا کار دی او بل چې موږ په تلویزیون چې کوم خلک راځي صرف تلویزیون خبره نه کوم هغه میرمنې چې هغه کار کوي مثلا دا یلداره یلدا سهار راوځي ځي یو رسټورانټ ته هلته اشپزي کوي بیا هغې ځینې فري سي بیا ماښام دلته دې شو ته راځي اشپزي کوي. نو دغسې هره نجلۍ یا هره ښځه چې د هغسې باندې راوځي کار کوي فریحه جانې په دې جامع کې رنګ رنګ خبرې اوري، رنګ رنګ تهمتونه په ځان باندې لري. صحیح ده. نو آیا ته منت ځکه چې دا د ډېر یو قوي ذهن غواړي چې دې سره مقابله وکړي نو ته دا زما صحت ته وګوره دا په دې وجه چې ډېر زیات پریشر دی نه خو حالات سره مقابله مې ډېر زیاته کړې ده خو غواړم چې بالکل کولی شم او ډېر مشکل دی دا ستا خبره ښایسته ده
چې زموږ معاشره موږ نه پرېږدي د شیانو ته او غواړي هم چې وګوري یعنی هغه تشویش کاریږي نه هغه تشویش کاری سي پردي ستوري وګوري نه خپل ولا نه پرېږدي خپل نه غواړي چې خپل کم نجونې یا ښځې داسې کارونه کوي مشکل ډېر زیات لري نو مقابله کوو نه ولې نه صحیح مقابله به کوو ورسره په کار هم ده صحیح ده او دا راته وایي چې ستا خپله یو څه زما دا شو ګوري فلمونه هم ګوري اکټینګ سره بالکل انډین موویز ډېر زیات په شوق ګورم او ډېر زیات شاهرخ خان دی عامر خان دی دا زموږ چې کوم هغه ورځ راغلی ما ولیدلې او نن هم در سره د ورځې چې ته ما راغوښې ما تا سره خبرې کوي نو ما داسې کولی چې ستا ته نن د اکټینګ جراثیم هم ستا او زه خو غواړم چې زه په فلمو کې هم کار وکړم ښه فلمو کې خو ګوره چې اجازت به راکړي که نه او ډېر زیات ورسره نو سلیم شاهین به ګوري پروګرام نو بیا سلیم شاهین زموږ ډېر غټ شته ویلي شاهرخ خان سلمان خان دی که نه مطلب هغه پښتانه مایره خان چې اوس انډیا ته تللي او فلم یې جوړ کړی و نو زه ډېر زیاته خوښوم هغه نو زه وایم داسې باید زموږ پښتنې نجونې چې کوم بیوټي لري او کولی شي باید وکړي اوس هم د بالیوډ کې څه فلم کوم که خدای مې نه غلطي د سلمان خان یو فلم کې یو افغاني نجلۍ د هغې کې کار کړی دی سلمان خان مووي ده آی تھنک که نه زه هم دومره فلمونه زه خو بنډار افغانیانو خو ډېره ترقي کړې ده په ټوله دنیا کې ماشاءالله بالکل به کړي نو کم مووي د زه نه یم په خبره زه خپله نوم یې رانه دی خو دومره ته معلومه ده چې یو افغاني نجلۍ هم په یو انډین مووي کې یو ډېر ښه رول لري یعنې ډېر ښه رول لري هغه مې دا خبره په دې باندې راپیاس چې تا ویلې چې تا دا هم شوق دی سته زه غواړم جان ابراهیم سره وکړم یو ښایسته مووي جوړه کړم جان ابراهیم سره ماته موقع راکړه که نانا پاټیکر درته وایي بیا نانا پاټیکر هم صحیح دی خو جان ابراهیم زیات خوښ دی نانا پاټیکر زما ماما جان ته ډېر سوی دی هغه هم صحیح دی هیرو بالکل نو جان ابراهیم ډېر زیات خوښ دی صحیح ده ښه دا راته وایي چې ته خپله سې نطاقي کول غواړې که نه نو ستا زیاتره څنګه خوښ دي چې څنګه خپرونې ته ورلی زه وایم چې د خپل د ملک حالات ته وګورم هغه رنګه خپرونې وکړم چې انسانان یو زده کړه ورڅخه وکړي یو عمل په وکړي عمل خو به دوی نه کوي که کولو والی نو ضرور به کوي نو کیدای شي یو داسې یو شی ورته ښکاره کړو چې دوی نه چینج سي زه خو وایم چې دا نجونو باندې دومره سختیانې دوی کوي په دې باره کې او بل زموږ د ملک چې کوم حالات دي د ملک دپاره بس ما خپل ملک دپاره خوښ ده چې زه کم هوسټینګ زه وکړم په هغه کې زما د ملک ډېر زیات فایده وي کامیډي دا شیان خو خپل ځای لري نه ځکه ما ته ویل وخت چې زه پالیټکس خوښوم نو زه دا رنګه شوز خوښوم یعنې ته غواړې چې څه ورته وایي سیاسي خپرونې بالکل هغه پرسنل چوایس مې دغه دی ښه نو سیاسي خپرونې څه رنګه مو اوسېږي چې بیا هغه د هغې وطن ته بیا ته فکر کوې چې فایده رسېږي نو هغه به زه خپل د ملک حالات چې څه وینم په هغه باندې باید موږ کار وکړو کوم چې زموږ د ملک حالات خراب دي ښځو دپاره ډېر زیات څه کار کول غواړم نور زه په ملک هېڅ کار نه لرم کوم چې لیډیز مسلې دي زموږ د کندهار سوی د افغانستان ټولو ښځو ته ډېر زیات مشکلات دوی ورکړي دي هېڅ عزت هم نه ورکوي نو زه د دغه ځای دپاره کار نه داسې خو به نه وایي ټوټل ځکه چې د موږ ډېرې مثلا زه فکر دا کوم چې زه که نن تلویزیون کې یم یا مثلا موږ په دا اوس نوی پارلمنټ جوړ په دې کې ډېرې نوي نجونې راغللې نو ته 20% خلک په سایډ یې نه زه به 80% خلک شیم نه صحیح ده تعداد یې کم دی خو داسې نه ده چې بیخي نه څه د خلکو 80% دپاره غواړم چې کار وکړو 20% بالکل ستا ماشاءالله ښه خلک ستا یقینا نو سیاست خواته هم بیا راځې که نه افکورس بالکل به راځم زه نو وکالت مې ډېر خوښ دی سیاست مې ډېر زیات خوښ دی لیډیز دپاره خصوصا کار کوم فلمونو کې تا ویلي چې کار کوم نو خورې جان فلمونو کې به کما فلم چرته هم جوړوي یا چیرې هم جوړوي نو زه خپل د لایف سټوري به غواړم چې په یو فلم کې نشر کړم په هغه ام پروډیوسر یم ام ډایرکټر یم ام پکښې اکټینګ وکړم خواهشات دا لرم خپل په لایف باندې و او هغه هم د افغانستان سټوري پکښې ښکاره کړم داسې خواهش لرم فلم کې هم کار کوي هوسټینګ هم کوي او سیاست ته هم راځي سندرغاړې خو به نه جوړوي او بالکل سندرغاړې یو دانه سانګ اوس ریډي کومه د زرڅانګې یو سونګ به راخلم نیو کوم به انشاءالله زرڅانګې خپل په اواز باندې ډېر زیات هغه یو ډېر پخواني او ډېر ښایسته سندرغاړه وه کوم چې د هغې کلچر ته موږ وګورو هم بیا هغې داسې ښایسته سینګینګ کړي دي نو هم د زړه سینګینګ کړي دي که یا نو زه وایم چې زه د هغې یو ښایسته سونګ راواخلم چې کوم زما ډېر زیات خوښ په هغه باندې نیو سونګ ووایم او هغه داسې هغه لري تصمیم لري چې باید د اشپزي هم زده کړي یا په کوم پروګرام کې اشپزي مې ډېره ښایسته اشپزي زده ده یو ورځ ما راوغواړه په ما اشپزي وکړه کندارۍ فوډ را باندې پوخ کړه چې سم
چې څه دیم ستا زیات خوښ یې هغه در پخوم. نه خو کندهار نه ته راغلی زه خو نه کندهار خو هم هر رنګه خوراک خوري لکه څرنګه چې دلته کابل کې هر رنګه فوډ یوز کېږي همسې هلته هم داسې. نو څه زیات مزدار پخولی شي؟ بریاني ډېر زیاته ښه پخولی سم. واو کندهار کې بریاني کندهاري ډش دی. واو بلکل زموږ خپلوان چې زما کور ته راځي نو هغه زما څه دا وایي بریاني راته پخه کړه. ښه صحیح ده. کړي ډېره ښایسته پخولی سم او دال چاول بانجان سره د کروتو د چټني سره هر شی ښه جوړوم. ډېر ښایسته اشپزي مې زده. یعنې نه مو خو داسې ملټي ټالنټډ نجلۍ. بلکل ځکه زه غواړم چې زه هر رنګه کار وکړم. راځي هر رنګه ډیزاینینګ زه ډېر ښه ډیزاینر هم یم. ما ته ډېر ښایسته سلایي هم راځي. واو په دې باندې به هم خبرې کوو. دا خو موږ سره او زه بیوټیشن هم یم. واو په دې ډېر کارونه ته مزه اخیستی. واو څومره ډېر کارونه کوي په یوازې سر باندې یا د کولو اراده یې لري. فریحه کړې مې هم دی. میډیا اوس جوین کړی دی. دما خلو بیا بیرته راستان کېږو. دما یو وارې بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او له ما سره فریحه جانه ناسته ده چې د قندهار څخه راغلې ده او هغه وایي چې هم غواړم چې سیاست ته ولاړه سم، هم غواړم چې فلمونو کې کار وکړم، هم غواړم چې سندره ووایم، هم غواړم چې نطاقي وکړم او هغه هم د سیاسي خپرونو او وایي چې بیوټیشن هم د عادي خو زه منم ځکه چې دوی خپل میک اپ خپله کړي دي او تاسو معلومیږي چې څومره ښایسته معلومیږي. نو دا راته وایي چې ایز ا بیوټیشن دی چې کړي دي نو ویښته سټایل دي مور سره ځري که نه خالي میک اپ دي؟ بلکل میک اپ د وریښتو سټایل او مینیکیور پیډیکیور ویکسینګ څونه چې په دې کې بیوټیشن کې کورس دی هغه ټوټل ما ماشاءالله زده کړی دی. آیلیشز موږ لګو، وریښتان لګو، ډېر زیات کار دی دا. صحیح ده. نو فریحه جانه داسې نه معلومیږي چې مثلا تا په دې لږ وخت کې نن اوس ما تا سره خبرې کوم ما تا نه پوښتنه کوم دومره ډېر فیلډ دي او نن سبا خو زه درته خبره وکړم زه تللې یم روسیې ته. زه روسیې ته ولاړم نو هغلته ما د افغاني او د روسي چې کوم سټوډنټس ول هغو سره مې مرکه یعنې کتنه وله ما چې هغه ولیدله نو په هغې کې ځینې رشن هلکانو نجونو چې هغې په پښتو کې خبرې کولې، ځینو ډېره ښه دري کې خبرې کولې. نو زه ډېره حیرانه شوم. نو ما ویل دوی ته څه ضرورت دی چې دوی به دري یا پښتو یادوي؟ نو هغوی ویلې چې دا د دوی مسلک دی او دوی به تر څو چې ژوندي دي دوی به همدا په پښتو په دې ژبه کې به دوی مثلا خپل درسونه وایي خپل. نو ما دغه ویلې چې یعنې دوی خلک په یو مسلک کې فوکس کوي. تا دومره ډېر شیان ځان ته انتخاب کړي دي نو داسې نه معلومېږي چې ستا ته به دا ټولو شیانو ته ورسېږي پوره ایمانداري سره؟ بلکل یو د یو ښځې دپاره پکار دی چې هر کار ورځي. نو هم کورني کارونه باید زده کړي هم چې کوم د باندې ضرورت وي. دا ټولو خو زموږ کورني ضرورت دي لکه د بیوټیشن چې سو نه هغه نه یادوم. مثلا ته وایې چې زه سیاست ته منډه کوم، زه اکټینګ هم کوم، زه نطاقي هم کوم. نو دا د باندې کار درته یادوم چې آیا دا ټول رانیوله ځکه چې زه ته یو خبره وکړم پالیټکس یعنې زما خو نه هېڅ نه دي خوښ ځکه چې د موږ په جامعه کې دا کم پالیټکس دي ته ډرټي پالیټکس وایي که نه. نو دا د سړو دپاره هم ډېره سخته ده. نو نجلۍ دپاره به څنګه اساني؟ یا نو بې نظیره وګوره څومره غټه پالیټکس کې لیډره تېره سوې ده. نو زه په دې وجه د هغې څخه ډېر زیات مینه ورسره لرم. نو خو هغې خو اکټینګ نه کوي نه سندرې ویلې؟ نو زه بیا غواړم فوکس زه غواړم چې زه اپلای ټولو شیان وکړم په هغه کې چې څوک ما ډېره خوښه کړي چې وایي دا کار کولی سي نو به زه هم هغه کار کوم. نو زه دا چوایس ورته لرم. ښه داسې یعنې ته وایې چې هر چیرې اپلای وکړم نو چې هر چیرې تا ته ریسپانس زیات ریسپانس راغلی و نو زه به په هغه کې زیات مطلب ریسپانس به هلته راځي چې کم کار ما ښه کړي نه. نو ګوره چې زه به کم کار ښه وکړم. زه خو خواهشات د ټول لرم. خواهشات د ټول لري. زو داسې نن موږ ته تاجکۍ شوله پخوي د یلدا خوا یلدا جان
بله جانم. شما کتم هستین؟ بله یا چرا نی؟ خب چی؟ شوله پخته شده ددم موندیمش. یک 10-20 دقیقه ددم باشه این ساس رومیش جور میکنم، کمک روغن انداختم، بونجور میره از تراشه کشیدم میره تا مقدار میبریم که آب خدا خوش کنه. خب آب خدا خوش کرد بعد از شوله که در قوری کشیدیم گفتم مثلا شوله قروتی رو به سطحش چقل میکنیم از این ساس در بینش مندازیم و دماس هم شبت گت میکنیم بعد از اون میشینیم نوشجان میکنیم. بسیار یک شوله مزه‌دار است. امی ساسی که از بانجان برش تیار میکنی دینمی دیگه هم کدام چیز انداختی؟ بسیار کم نمک دیگه، کمک روغن دیگه مش بسالات. نه به خاطر که کل چیز در بین خود شوله است. مرچ و مساله شوله تند تیز است. بازی رو مگه تند کنیم باز بسیار تند میشه. یلا جان. بله جانم. دلم میشه که من خود یک بازی چیز کنم، بازی کنم یو لو بلا تاسو رکو فریسته اجازه ده؟ بالکل کنه؟ اوه ته دا همیشه نه خبرونه کې بس خپل دیګي کوي و دی ورته نوریس نه کوي نوریس مشت نه را ګوري لا اگر راست پرسنا که نجیبه جان همی شغل مر بیخی از گپ مانده می کارم همی وظیفه در رستوران هم کستم می آردر که میای مشتری میای الا بده ولا کار کو ولی زودتر آردرت بره هیچ کس در قصه گپ نیست زیادتر در قصه کاره این می باعث شده که ما کم گپ شده. یگان کس برای ما میگه تو یلدار اصلا با گپ زدن نمیمونی. نه او گپ نیست، من خودم کم گپ هستم. خب کم گپ کوم وای ز کم خبری کوم وای دا خو رستورانت کې کار کوي ز کار کې دومره همیشه کاری په رستورانت کې دومره ډیر اورډرز راځي او هغه مش تیارو وای اصل د خبرو د پر وخت نه پیدا کیږي. نو اوس ته باید دا راټینګ کې اوس به دا راټینګ صحیح ده او صحیح ده ایچیاس خو ایچیاس اوکی کاسه گلی آب دو رنگ گروپ گروپ است. نه نه شما اگر میفهمین که کاسه گلی آب دو رنگ چی است برای من ایمیل کنین یا در اینستاگرام بانین خوب یا در بندار اینستاگرام یا در فیسبوک بانین و باز میگیم که کی جوابش درست من قصر غلط جواب دادم باشه یه ذره خنده کنین. اصل جواب چی است؟ وای خلک ایمیل راوړي که خو جواب ورنکو بیا زه درته وایم. شم خب آها یلا جان صندوقچه فلفلی نه قلف داره نه کلی. چهارمغز. چهارمغز جواز دیو و هم اینیقا گل کل خانه کاه گل اینمی گروپ است گروپ. خب باز پسان گفتی ما خورا ما نه ما نمورا غلط گفتم تو باشه ذره خنده کنیم. بسیار هوشیار هستی که ما برنامه یک سال پیش بردیم یلا جان امی چلول از ما یاد گرفتی راستی. خب ای چقدر جالب است. خب در روز میره شب میآید دانش باز میمانه. امی بوت از شبلی است. چی چیزای جالب شطرت وایشه زه خو په فارسی وای ټول پښتو کې درته هم خوري سونډې دې مخره بیا هم دومره خاص نه لري هغه دومره دې سپي وخوري. دا اوس بوټکس ورته کوم ښه بس ډاکټر صبور ته موږ د مشر یو ډاکټر لرو ښه ډرمټالوجست دی و بیا هغه ته هغه به درته بوټکس زما خپل رور هم ماشاءالله ډاکټر دی ښه ډېر ښه ټوله ورځ ګرځي سکور ته د شپې راسي خوله یې واز نیولي. آی تھنک بوټونه دا وای دومره هوښیاره ده ښه هغې وویلې که نه فاسق یم بوت ویلې نه په خدای که زه په پوه سویم ګوره که سم مې واخیست موږ ډایرکټر وایي زه په پوه سویم نه یم چې ته څه سره وویله ګروپ پورې مې په یاد دی د هغه بعد زما دماغ هم یو بل ځای ولاړې او ستا دماغ چیرې دی دا ته وایه زه بوټونه مې په پښو وګرځېدلم یو ځای ګرځېدم ښه نو په دې وجه ما بوټونه ښه یا خو د دې سوال زما خیال دغه جواب دی صحیح ښه ښه نو اوس به زه له تا کې پوښتنه وکړم صحیح ده او هغه به دا پوښتنه درنه وکړم چې که اول ته غواړئ که نه ځکه چې همیشه خو داسې نسې کولی چې کوم پروګرام تا دپاره تلویزیون ته راځي شروع کړئ نو باید اول د صفر نه سټارټ کړئ شروع کړئ صحیح ده نو ته څه فکر کوئ چې په شروع کې تا ته څنګه خپرونې باید واوسېږي چې ته هغه سره راحته اوسېږي څه فکر کوئ چې هر رنګه کوم چې چینل ته کمفرټ یې هغه دې ما ته ووایي چې بس همدا دا به زما ریهرسل به زه ورته کوم او بالکل ما ته هېڅ مشکل نه لري چې کوم پروګرام دوی خوښ زه په هغه کې انټرسټډ یم
اوس که زه خپل په سر کوم خو نو زه خو به هم دغه ستا په رنګه به کوم بالکل نو چینل چې څه خوښوي زه ورسره کار په هغه رنګه کوم نه هغه خو ما خو یې را خو چینل خپله خوښه ده هر انسان خپل ځان ګوري په یو قالب کې که نه چې زه څه شي کې زه باید څه شی مطلب سټارټ څرنګه واخلم سټارټ باید کامیډي څخه وي کامیډي اسانه هم ده نه زده ده کامیډي خو یو فکایي راته وایي دا موږ وګورو که نه څومره کامیډي فکایي دې زده ده څه لطیفه څه جوک وای لاړ شه پېښور ته کمې ستور مال راوړه تازه تازه ګلونه درې څلور مال راوړه دا کامیډي سوله ولې چې ما ته سندره نه راځي اوکې زه حیرانه شوم موږ خو نن پورې دا فکر کوو دا سندره ده دا لطیفه ده یا دا کامیډي سو که نه ولې چې ما ته سندره نه راځي ښه نو په دې وجه ښه صحیح ده او دا راته وایه ستا دپاره څومره درته مهمه ده چې اولنۍ سټپس تا وخت د تلویزیون دپاره دی که نه دې نه پس ته څه فکر کوې چې بل به کوم جي ته ځې یعنې سیاست ته به ځې که بیوټیشن کورس چې کړی دی سالون به خلاصوې او که سینګینګ خوا ته به ځې نه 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 زه به نه بیوټیشن کورس خو ما کړی دی او ما دا 3 کاله خپل سالون هم کندهار کې چلولی دی پاینو مینه کې وه خو اوس چې دی زه به بالکل میډیا کې کار کوم لایک هوسټینګ به کوم یا به په پالیټکس کې که ماته چانس راکول سي خو زه به هلته کار کوم نو پالیټکس خو چانس مینس به داسې وي چې زه به غواړم لکه زه د حامد کرزي ډېره غټه فین یم زه غواړم چې د درانیانو زه خپله دراني یم پوپلزي یم د هغو دپاره پالیټکس کې چې دی یو برخه ولرم اوکې او ورسره شو هم وکم شو هم وکې ښه ډېر ښه دمه اخلې دمه یو وارې بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره له ما سره فریحه جانه ناسته ده او فریحه جانه غواړي چې نطاقي هم وکړي سیاست ته دونه مسلکونو کې خو زه مرسته نه سم کولی خو نطاقي دپاره زما د بنډار دا پلیټفارم د دې په خدمت کې دی چې څومره کولی سم دې سره مرسته وکړم او یقینا په اوله ورځ باندې هم څوک اول ور باندې نه استاد کیږي او نه دومره زده کړه کولی سي ایکسپیرینس او تجربه وخت سره راځي همدغسې ده که نه یقینا چې کله نن چې تا دومره ښایسته میک اپ کړی ده او دومره ښایسته سټایل دې کړی دا هم تا په اول ورځ چې ته تللی او تا خپل کورس اټینډ کوي نه به دي زده کړی صحیح ده په دې کې میاشتې لګېدلې په دې ډېر کلونه لګېدلي چې دا سټایلینګ او دا میک اپ او دا شیان تا زده کړي نن ته دلته کې نو زه فکر کوم چې دا نننۍ خپرونه بیا انشاءالله ته یادوي چې ولا د نجیبې پروګرام ته تللی وم نجیبې سره مې داسې بنډار لدی دی دا او انشاءالله چې کوم ستا خوبونه دي خدای دې ګرد سره رښتیا کړي خو دا رسې همت به نه بایلې اف کورس صحیح ده زحمت چې د هغه خامخا اړتیا لري دی ته رنګ راوړي نو اوس به زه د میوزیک ګیم خواته شم صحیح ده نو بیوټیشن چې یو تا ویلې چې ما په عینو مینه کندهار کې 3 کاله ما ورې سالون دی و نو سالون کې به دی چې اکثرا میوزیک هم لګېدلی صحیح ده بالکل 24 اورز ورې خو زما خو دونه خوښ دی یو زه بېدېږم زه میوزیک بندوم یا یو ځل لمونځ کوم کنه خو زه میوزیک ډېر زیات اورم پښتو او انډین ګریټ نو راځئ چې اوس وګورو چې دا څومره انډین او پښتو سندرې دا پیژنې ښه بدر ترارم ستا بدر تباخم ګرځم در سره خانه دیورانه شجوګي ګرځم در دا خو زما ډېره خوښه ده سندره دا څوک دی سندرغاړی نو زه خالي سندرې اورم دا نه پېژنې د چا ده یا چې ویې پېژنم د هغو نوم به واخلم دا به آی تھنک هغه یو غزل بل هم دی ویل په دې باړه کې اوبه ګډې وډې ځي هغه سنګره به یې داسې سپین ښایسته غټ مخې دی خو زما یې نوم ولاکه زده او د زیړ زیړ ویښتې دي یا بلیک یو بله سندره هم دی ویلې ده دا خو ډېره فوکلور سندره دا خو ډېرو سندرغاړو ویل نه پوهېږم چې ستا کومه یم او دا ما چې اورېدلې دا خو مژده والا بله سندره آی تھنک مژده شاه مژده ده اوسئ جمال زاده یا زه دا نه پوهېږم
لتا منگیشکر سره چې یو سینګر دا زما خیال دغه اواز به ګل زمان یا داسې یو غنم رنګ زما پر رنګ یو دی خو داسې بریتونه لري غټ پڼ سړی دی د ګلبشې پلار یا د بي بیا اکا د نخسریې ترخ به نشه د نخسریې ترخ به نه یا هغه به نه یا به سونو نیګم یا یو څوک به یي او یو انډین سینګر دی ښکارېږي یا هغه بل دی دا زه چې در شیم دا به زه هم د هغه اواز یم څومره نږدې رشته دې راوښوله یا داسې پڼ غټ سړی داسې ښه نوم یې دی اوس ویل ما په رقم دی بیا اوس وایي پنډ دی د نجونو په رنګ معلومیږي سم خو بریتونه لري بل میوزیک دا به فریح خانه یې زه بم فریح خانه یار یو خو سینګینګ چې اوس یې بیا څومره ډبینګ راځي نو ماته نه معلومېږي چې دا به مین خصوصا به چا ویلي دا خصوصا چې چا ویلي دا د هغه غږ دی ښه نو هغه آر رحمان به یې زه وایم دا هم داسې ښایسته اواز دی هغه دی دا رښتیا راته راحت فتح علي خان دی دا وای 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 یعنې سرې سترګې لري خمارې بله سندره شړنګ دا به ته راوښی ګوره دا تاجکستان یو ډېر زبردست سندرغاړی دی زما ډېر زیات خوښ دی صدرالدین دی شه ډېر مې خوښ دی ډېر مې خوښ دی بله سندره یا که بریم به مزار ملا محمد جان سیل گل نالزار باه با دلبر جان زه وایم دا به نجیب حق پرست نجیب حق پرست او دغه آواز هم شه کسایی که در لندن هم باشم میره یاد داره سمی یوسف هستی دایرکتر صاحب سری خوب زورم نمیره سر خودت امیده دیگه میوزیک زبان است سترگی روخان است حسن بیشان است زد دلگیر کمان زد دلگیر کمان څوک دی ناشناز واو سم دی څه ټیسټ لري اورې د ناشناز وای موړه عامل په غاړه موړه سنگین دی هغه سندره هم دی که نه ناشناز صاحب اورې ته او ډېر ښایسته اواز یې هم ډېر ښایسته او غزل یې هم ډېر ښایسته واو دا غزله به دې خامخا اورېدلې بلکل مې اورېدل خو په دې اوس هم نه یم خبره خو دا اواز سیم د ناشناز په رنګ دی او په نه یم خبره چې دا ناشناز دی که نه نو اوکې دی دا که ناشناز نه دی بل میوزیک یار دا به زه هم جاوید امرخیل و یا دا به عرفان خان یا دا به زیک افریدی یار یو څوک به یې دا هغه دی یو څوک خدای په دې ته څوک یاد دی هغه نه دی نو دا زموږ څومره ډېر سندرغاړي دي نو دا خو به ډېر زیات مان دي دا خو په ما دومره ګران دی دا سندرغاړی دا خو زما ورور دی دا مې د سترګو تور دی یاله دا شفیق مرید دی شفیق مرید دی شه زه نغمه منګل دا ډېر ښه دا د نغمې زوم دی د نغمې منګل زوم دی دا بل میوزیک رامه وکو نوجوان در عشق تو اسیرم در دامت بزنجیرم فارسی سنگران والله که زه پېزه کنداریان راته یاد که بس هغه نغمه یې پخه ده او زرڅانګه ده ګلپاڼه خو پاکستان څخه ده او بل منګل دی ناشناز دی هم دغه شیان دي قربان دې سم واخ موږ څومره معلومه څنګه د ژغ بل میوزیک دا سندره خو مې خوښه ده خبر نه یم چا ویل
وای خدایا خو تېره وشو د چا ویل دا سندره زما ډېره خوښه هر وخت په دې په واده کې به دې اتڼ کو همایون انګار صاحب همایون او بالکل ډېر انګار نه سي خیر دی خو نو مې راصحیح سو ډېره بخښه دې کوي راته واخلو بود شه بیا موږ راځو یو بیا شراغ لاس خپرونه بنډار له نجیبې سره همدې سره زم د بنډار ایمیل خواته فریا جانې سلام نجیبه جانې تا ته فریا جانې ته هیله لرم چې روغ او جوړ اوسې اصغر زیار یم د ننګرهار څخه پوښتنه مې د فریحه جانې څخه دا ده چې څومره تعلیم یې کړی او څو کاله کېږي چې د هیواد څخه باندې اوسېږي مننه یعنې څونه وخت هیواد نه باندې ولې 4-5 کاله کېږي چې زه خپل هیواد ته راغلی یم د مقصد زه خارج کې یم نو 5 کاله خو به اوس کېږي بالکل چې کندهار کې وخت تېروم ښه صحیح ده او اوس بل ایمیل هم راغلی سلامونه او احترامات نیکې هیلې تا ته او نوي همکارې ته خوشحاله یمه چې داسې یو فکر سره مو شروع کړي تر څو نوي ځوانانو ته چانس ورکوي تر څو له تاسې زده کړه وکړي ډېره مننه عبدالولي جلالزی عبدالولي ډېر ښایسته خبره کړې ده دا خو ډېر ښه خوند کوي بالکل او مطلب دی وایي چې نوی چانس ورکوي نو دا خو ډېر ښه خوند کوي درنګه مطلب دا خو اپریشیټ دی نه تھینک یو خو زه خپل د طرفه فریحه جان هم تاسو ډېره زیاته مننه کوي او زه فکر کوم چې په هر مسلک کې باید کمپټیشن وسي ډېر تاسو ډېر څه ورته وایي چوایسز ولرئ سي نجیبه نه نو فریحه نه نو یا نجیبې ځای څوک نه سي نیولی د زړه سره داسې مه وایه نجیبه نه نو فریحه د هر چا خپل ځای دی او کله چې تا سره ډېر دا زما دپاره هم فایده لري خبرې فري ولې ځکه چې مثلا اوس که یوازې یو امیر خاني په ټول هندوستان کې نو هغه به خپل کار څنګه امپروف کړي هلته شاهرخ خان دی هلته سلمان خان دی هلته رنبیر کپور دی رنویر سینګ دی نو هغه غریب ځان وژني چې څنګه زه د دوی نه ښه کار وکړم او هغوی کوشش کوي د دوی نه څنګه نو که فریحې غوندې اوږۍ وردګ غوندې او داسې نور نجونې چې دې مسلک ته راځي زه خوشحالېږم په دې چې زما دې ته وهڅوي چې زه نور هم ځان بهتره کړم نور هم خپل کار چې د هغه امپروف کړم نو دا یو هیلدي کمپټیشن دی صحیح ده یا ځان سره نو څوک مه سموه ته خو ماشاءالله نه زه ما هم یو ورځ داسې تاسو غوندې نوې راغلې شروع مې کړې وله او بیا استا نه به 10 کاله پس به بیا زه وایم داسې نه انشاءالله 10 کاله نه اوس میډیا ډېر زیات هغه کړی دی انشاءالله که ستا دغه مینه او جنون ولی نو انشاءالله 2 years انشاءالله یو نیم یا 2 کاله کې انشاءالله ته به خپل ځای ته ورسېږي نو خدا دې سي همت به نه بایلې یا بالکل همت سره یم چې راغلی یم نه که نه او بالکل صحیح ده اوس ما مزغو بیخي کار پرېږدوي ما ته په دې غوږ کې چې دې سره ما کومه لوبه درلودله یس ما تا سره دغه درلودلې اکټینګ ځکه چې ما داسې اکټینګ هم کوو نن دا خپرونه دا به اکټینګ هم کوي صحیح ده نو څه اکټینګ څه تا ویل چې فواد خان ته تا ورغواړم شه ما ویلې چې ما فواد خان ته دا ورغواړي شه فواد خان ته مې ورغواړم راځه ته مشکل راځي فواد خان ته ما غواړې راځه زه به راسم ستاسو کور ته شه اوکې شه ته ما جواب نه کوې بیا رشته راکړه نو عادي ما خوښه ده چې زه جواب کوم که نه جواب کوم چیرې ولاړ همسایه کره ولاړ نو غږ ستا د خوا دی هغې کره پیشي ده ودې نه خوري درسم و یا ونیسه وی خورې ستړې سلام علیکم نجیبه جانې څنګه یې جوړی پخړې خوشحاله ښه بس نو نجیبه جانې هغه خپل جیب کې کښېنې چې فریم دې خراب نه سي قربان دې سم خپل جیب پیژنې یا ممې سي قربانه نو خورې وبخښه ومې نه پېژندلې نه دې وپېژندلم افکورس ته به مې نه پېژنې زه ستا دپاره یو ډېره ښایسته رشته لرم غواړم چې واده درته وکړم فریحه خان فریحه خان ما ته دې خواستګاري راغلې نو ستا یو عاشق دی ډېر زیات نو وایي چې که دا ما ونه کړي نو زه وایي بالکل خودکشي کوم نو ما ویل داسې مه کوه زه ځم څوک دی فواد خان
ډېر ښایسته ویا ډېر زیات. هغه څه کوم یا فواد خان څوک غواړي د دې څه ښایسته به زه هم نه یي په ټول افغانستان کې. په ټول افغانستان کې ښایسته هم دی اور ټیلنټډ هم دی اور بالکل ښه سټار دی. مطلب چې ته ووینې زه وایم ته به په مینه سې. زه غواړم چې ته صرف وګورې چې زه وګورم. هغه فواد خو نه دی هغه ما ورسره په خدا کلي فلم کې کار کړی وي. نو زه څه په خبره چې هغه به ضرور هغه یې زه ګورم هغه دا به د ما ضرور خواږاري ته راغلی ده ضرور به هغه چې دا تا پېژنې. زه فواد خان سره ولې واده وکړم؟ اصل کې هغه غواړي وایي دا هم میریډ نه ده نه وایي زه واده ورسره. نو ته خو تا خپله ولې واده نه ورسره کوې؟ زه واده ورسره وکړم نو هغه تا خوښوي. هغه زه په رشته راستولی یم مطلب چې زه وکړم. خامخا تا ته به یې چې منلي سي نجیبه راځه که بیا دا شی ما ته یې ویل تا چې ده تا ته هوسټینګ درکوم. یادا فهمیدی برای ما خواستگاری آمد و بچه که روان کرده برش گفته که نجیبه رو بر ما بگی همی بندار برنامه رو ما خود تا تو ویل تکرده مرا خبر همو بچه پلانونه دی جوړ کړي دي. ګوره د عزت ما ستا سره رښتیا خبره وکړل. رښتیا مې درته ویل زړه سره. فواد خان ته نو ته د هغه څه غواړې ته وایې څنګه هلک ته ما ته وایې زه که په هغه په فواد خان کې هغه شی نه و بیا زه نه درکوم ته د فواد هغه ته به زه بل څوک ور پیدا کړم بس. ښه وه چې څنګه یي او ولا سوچ مې نه دی کړی زه واده نه کوم. ولې یا واده نه کوم زه خپل د سنګل لایف کې دومره خوشحاله نو زه به دلته خودکشي کوم چې زما هوسټینګ ځي. زه داسې یو کار وکړم داسې فعلا ته له ما سره اوسېږه په دې پروګرام کې دا هوسټینګ زه تا ته بغیر د هغې نه در کوم. ښه ته به سبا هم له ما سره یې. بس ډن صحیح ده. نو سبا نه پس زه پر منټ غواړم زه نه غواړم چې ته خپل کار وکړه ما ته بل کار را پیدا سي ښه دی. بیا خو زه پالیټکس کې هم راتلل غواړم نه. ښه صحیح ده. فواد خان هم په پالیټکس کې دی وه هغه به هم مطلب ما ته سپورټ وکړي نه. د پالیټکس کې سیدی که نه نو زما سیاسي خلک نه دي خوښ ډېرو بخښنه. نو زه به ورته وایم چې پرېږدي پالیټکس. نو څه شي به وکړي؟ چې ته څه وایم هغه رنګه به وکړي. فوټبال یې زده دی؟ کرکټ یې زده دی؟ هر څه ورځي. څومره چکې چوکې والی سي؟ چې څو ته غواړې. نو داسې زه فواد خان سره واده وکړم دا بنډار شو دی ته ورپاتې سي. ته چې هر چاته خورې ورغلې د خواستګاري دپاره هغه جواب انکار نه زه تا ته راغلی یم زه ولې بهر چاته ورځم هغه داسې خوشي موشي نه دی چې زه بهر چاته ځم څه کوې جي نجلۍ نخرې مه کوه ډېرې هغه ډېر ښایسته هلک دی. که ما ته ووایې زه خو سبا ورته وایم چې ملا راوله یا مولا ما راوله مطلب ځان دپاره درته ستا ځان دپاره سبا مولا راوله فواد خانه. فریاده فریاد زو د اشپزخانې خوا ته او بلکل درته راځه. ښه فریحه جان ته دا وخوره چې دا تاجیکي شوله واخله لږ مستې هم درته واچوم واخله صحیح ده. دې ټرای کوم نو دا ته هم ټرای کول زه خو ټرای کوم زه یم له تا سره ټرای کوم. نو ته فواد خان کوې نو به زه اوکې کوم. ته واخله فواد خان دی. واو یمی په لوی الله مسپارم شپه م په خیر تل دی افغانستان یو ځل افغانستان زنده باد رایټ شپه م په خیر افغانستان زنده باد.